خدای په پاک سپېڅلي نامه سره دا غونډې د صدر مازدیګر صاحب نوایار صاحب ټولو ملګرو په اجازه نو داسې خبره هم ده چې دلته به راځم خو دا یو زوړ غزل دی چې تګ دې وخت ودراوئ پر ځای د شپې درې نیمې بجې تګ دې وخت ودراوئ پر ځای د شپې درې نیمې بجې پر ما لا زیړ مازدیګری د شپې درې نیمې بجې او زه له زارویو مړ ته لا هم په پنځم ولاړه زه له زارویو مړ ته لا هم په پنځم ولاړه راشي اول اسمان ته خدای د شپې درې نیمې بجې او زه له زارویو مړ ته لا هم په پنځم ولاړه زه له زارویو مړ ته لا هم په پنځم ولاړه راشي اول اسمان ته خدای د شپې درې نیمې بجې دا یو بل دی چې زما کوم هغه وخت چې باډر بند و نو دغه زموږ په غوږ ټول کې لیکل سوی دی چې د کابلۍ د یاد راتګ ته سرحد بند څه معنا د کابلۍ د یاد راتګ ته سرحد بند څه معنا تر پټې راشي لیونۍ د شپې درې نیمې بجې او ایاز صاحب شعر دی چې ظلم دې وکړو بل هم وکړه بل هم خیال کې ساته ظلم دې وکړو بل هم وکړه بل هم خیال کې ساته تیاره ده نه ښکاري لوګی د شپې درې نیمې بجې مننه وایي ظلم دې وکړو بل هم وکړه بل هم خیال کې ساته تیاره ده نه ښکاري لوګی د شپې درې نیمې بجې او زما څادر ستا ته هم نه ښه اوبه چې نه وي زما څادر ستا بوی ته هم نه ښه اوبه چې نه وي او تنده هم واخلي سړی د شپې درې نیمې بجې او د لحد حال د ورځې ټول کړمه راټول غزل ته د لحد حال د ورځې ټول کړمه راټول غزل ته شمه له مرګه راژوندی د لحد حال د ورځې ټول کړمه راټول غزل ته شمه له مرګه راژوندی د شپې درې نیمې بجې او ته لاړه څه شي چې راتګ دې در سره پیل شي ته لاړه څه شي چې راتګ دې در سره پیل شي ما ته په ما کې ورک شي ځای د شپې درې نیمې بجې مننه ته لاړه څه شي چې راتګ دې در سره پیل شي ما ته په ما کې ورک شي ځای د شپې درې نیمې بجې او سر مې دې ټیټ شي خو وطن مې درنه هسې غواړمه سر مې دې ټیټ شي خو وطن مې درنه هسې غواړمه تا ته مې ایښی خپل تندی د شپې مننه سر مې دې ټیټ شي خو وطن مې درنه هسې غواړمه تا ته مې ایښی خپل تندی د شپې درې نیمې بجې او زه انسان هغه حیوان ښه نو ولې ژاړم ورته زه انسان هغه حیوان ښه نو ولې ژاړم ورته یخ دی بهر پړنجېږي سپی د شپې درې نیمې بجې مننه زه انسان هغه حیوان ښه نو ولې ژاړم ورته یخ دی بهر پړنجېږي سپی د شپې درې نیمې بجې او ستا د مړوند کیسې کړې خوب مې د هندو کلمه ستا د مړوند کیسې کړې خوب مې د هندو کلمه لګیا دی ستا د لاس بنګړې د شپې درې نیمې بجې او مقصد دی چې ایثار د مرګ په مرګ د ژوند په ژوند لګیا دی هسې ایثار د مرګ په مرګ د ژوند په ژوند لګیا دی هسې لمر راختلی غواړي دی د شپې درې نیمې بجې او بله غزل ده ملګري هم ډېر ونغمېږي چې میوه په ښه په څانګه شي رالېږي
چې میوه په ښه په څانګه شي رالویږي د دروند فکر سر ځي ستورو ته رسیږي او دیوالونه مو د زړونو رانړېږي دیوالونه مو د زړونو رانړېږي او په ښار څه کړو چې د سرو زرو جوړېږي او له قامته لوېدل ګران دي لکه ستوري له قامته لوېدل ګران دي لکه ستوري چې شبنم چې له اسمانه راکوزېږي او په دې کاڼي شبنم نه دی په دې کاڼي شبنم نه دی په کوم سر چې لګېدلی ور یادېږي په دې کاڼي شبنم نه دی پر کوم سر چې لګېدلی ور یادېږي او په راتګ د هیلو شمې راته مړې کړي په راتګ د هیلو شمې راته مړې کړي او دا هوا ډېوه په کوم دلیل نومېږي په راتګ د هیلو شمې راته مړې کړي او دا هوا ډېوه په کوم دلیل نومېږي او د زړه پښې مې ستا په غم ږدم غبرګې د زړه پښې مې ستا په غم ږدم غبرګې زړوم یې خو قالینه لا ځوانېږي او دلته شته یو څوک د عطرو دوکانداره ټولوی یې یوه شیشه هم نه خرڅېږي دلته شته یو څوک د عطرو دوکانداره ټولوی یې یوه شیشه هم نه خرڅېږي او د کاغذ بوجۍ په شاخه یې بچیه د کاغذ بوجۍ په شاشه یې بچیه چې ډاکټر یا انجینر شي څوک قتلېږي د کاغذ بوجۍ په شاشه یې بچیه چې ډاکټر یا انجینر شي څوک قتلېږي او ته مې څنګ ته یې او هغه انتظار به چې نن چېرته وي زما زړه پسې خوږېږي او اخري شعر یې دی چې زما جامې یې لمدې دلته کړې ایساره او باران هلته په فلم کې ورېږي